अस्सलाम वालेकुम सिंगाली मालिक और ठीक ठाक ही तबीयत ने मिजाज ना खरी जेम डॉक्टर इकबाल अब नन भाई यो शॉर्ट वन ती मौजू बांधी यो सो खबर कहू दपायो पे इस्तेमाल बांधी पा यो सो खबर कहू छी दपायो द मुंगो बदन की सरोल ले अब पकम कम मरजुनो के ददी इस्तेमाल न दे पकार अब पकम कम मरजुनो के ददी इस्तेमाल पकार दे नो पायो बारा के इदारा जी अक्सर मुंग सरा क्लिनिक ता चे कम पेशेंट राशी खासकर माशुमान रावली मैन दे نو اغي پهلنه عمده خبره کوي چې را ماشومان په مونږ بند کړی دي یو ورځ نه یا دوه ورځونه یا درې ورځونه ولې چې د نزله ده یا د سینه خراب ده یا د زکام دي یا د ګوتو فوق ده یا د خپه فوق ده دا چې څه قسم مسائل مینو اغي اکثر پهلنه خبر عمده کوي چې را مونږ د ماشوم په بند کړی دي چې پدې کې پیپو نشي پدې کې ریشه جوړ نشي بلغم جوړ نشي بیا اکثر پدې کې داسې خلک هم راشي چې مشران وي او هغې ته د سینې مثلا تکلیف وي سینه خراب وي یا موسمی چې کوم پروډکټیو کف دی یا الرجیک کف دی یا برونکایټس دی نو هغې اکثر همدغه کانسیپټ وي چې یاره پی پدې کې ښه نه دي نو هغې د پیو نه پرهیز کوي نو اکثر مونږ هغې ته همدغه خبره کوو چې د پیو په ریشې جوړولو کې څه رول نشته یا که خیال مو کړی نو د بعضې خلکو زکام نزله وي نو هغه هم په دې کې پی بند کړي یاره پی نس کم زما زکام دی بیا مې زکام نه ښه کیږي نو په دې باندې مونږ زیات تر خلکو ته وایو چې د دې سره څه تعلق نشته او ما وی چې راشه د خپلو ملګرو ته په دې باندې یو ویډیو جوړه کړمه چې څه نه څه مس کانسیپټ چې کوم دی نو هغه کلیئر شي نو په دې باندې په امریکا کې یو ریسرچ شوی دی چې په هغې کې دی یو دوه ګروپه جوړ کړل او هغه اول د زکام یا د سینې چې کوم بلغمي ټوخی و نو د هغې بیمارې کړل مصنوعي په میډیسن باندې او د هغې نه پس هغې چې کوم دی ګروپونه ډیوایډ کړل دوه یې کړل یو لی قدرتي پی ورکړل او بل د چې کوم دی څنګه زموږ په دې ملک کې چې کوم ډیری ملک دا ټی وایټنر استعمالیږي مختلف نمونو باندې نو یو ته یې هغه ورکړل خو په لوز حالت کې نو هغې ته دا پته ونه لګېده چې پی په دې کې قدرتي کم دی او ټی وایټنر په دې کې کم دی نو هغه دی تقریبا څه 10-15 دن پورې سټډي چې وشوه نو د هغې چې کومه نزله به هغې په ټیشو پیپر کې غورځوله او پوزه به کومه سوڼکوله نو هغه به باقاعده د هغې ټیشو پیپر سکیل کېدو ابدي وزن کوله نو تقریبا 10-15 ورځې چې کومه سټډي وشوه نو په هغې کې د دواړو ګروپونو چې کوم نزله وه نو هغه سیم راله یو شان دې کې راله نو دې نه علاوه نور سټډي هم په دې باندې بیا وشوه نور ریسرچ هم په دې باندې وشو خو داسې څه شواهد رانلل چې آیا د پیو د استعمال د وجې ریشه زیاته شوه یا د زکام نښه کېدو یا سینه نښه کېده یا د ټی وایټنر د استعمال د وجې ریشه زیاته شوه یا داسې نور څه تکلیفونه رالل نو دغې نه دا خبره واضحه شوه چې د پیو په زکام یا په ریشې جوړولو کې څه رول نشته د دې استعمال تاسو پابندۍ سره کوئ ولې چې دا یو بنیادی جز دی که خیال مو کړی نو انسان چې کله پیدا شي ماشوم پیدا شي نو د ده سټارټ هم د پیو نه شي په کار خو دا وه چې دلی څه نرم ونتې غذا ورکولې څه قهوه یې ورکوله څه د غوښې یخني ورکوله یا داسې بل څه شی ورکولو پی چې کوم دی نو دا پهلنی نعمت دی د ماشوم دپاره او مکمل غذا ده چې په دې کې اے ټو زیډ هر څه دي دته د اضافي د نور څه ضرورت نه راځي دغه رنګې تر اخر وخته پورې د انسان په ژوند کې د پیو یو بنیادی او اهم کردار دی که دې بوډاوالي کې وي نو د دپاره د پیو استعمال ډیر زیات ضروري وي د ده د کیلشیم لیول پوره کولو دپاره مختلف مسایلو نه کور کولو دپاره د ده چې کوم قوت مدافعت دی هغه سټرانګ کولو دپاره د دې نه علاوه د اړوکو د اثر پروسیز نه بچ کولو دپاره د پیو استعمال ډیر زیات ضروري دی او که چیرې داسې ماشوم تاسو وګورئ نو د ده گروت چې کوم دی نو لکه دې کال یو نیم دو کاله پورې د مور پی استعمالوي او د هغې نه علاوه بل څه شی هم نه استعمالوي او هغه سره د هغه گروت هم ښه کیږي نشونما هم ښه کیږي او مسلز هم د هغه ډیولپ کیږي او هر یو شی د هغه کمپلیټ اے ټو زیډ رواني نو په دې کې د بار ته د دوایی یا د پیو یا د نور څه شیز ضرورت نه راځي
نو د دا مس کنسپټ په دې باندې یو څو خبرې ماته سره کولې چې د دې په دې کې څه خاص رول نشته چې تاسو ریشه دې سره سیوا کیږي یا تاسو بیماری دې سره سیوا کیږي یا تاسو الرجی دې سره سیوا کیږي اکثر مشران راشي نو هغه ویر زموږ سینه خرابې د موږ پینې استعمالو زموږ هغه ته دا وایو چې په دې کې څه خاص رول نشته خاص څه چې بالکل رول نشته د پیو استعمال تاسو مه بندوي یو خو فوډ الرجی وي د چا د بادرنګونه الرجی وي د چا د پیو نه وي د چا د سیو نه وي د چا د امرت نه وي نو هغه مختلف قسمه دي که داسې سم وي نو هغه خو بیل شیز دی خو چې کله داسې څه مسله نه وي نو هغه تاسو د پیو استعمال پابندۍ سره کوئ او د دې د دې کې څه خاص څه مسله څه رول نشته فوډ پوائزنګ فوډ الرجی خو بیل سیز دی خو دا عام مس کنسپټ چې کوم دی دا ختم کوي د خلکو مختلف قسمه غلطې خبرې ذهن کې دي کې دا خني دي کې دا خني دي کې دا خني نو د دې سره څه تعلق نشته په یو استعمال پابندۍ سره کوي نو دا یو څو خبرې مې تاسو سره شیر کولې امید لرم چې تاسو فائدہ به تاسو ضرور سی او چینل زموږ سبسکرایب هم کوي نور ملګرو سره هم شیر کوي چې دا مفید مشورې تاسو ته درسي او ان شاء الله امید لرو چې زموږ د کار به د خیر سره تاسو مخکې سر ته رسوي او زموږ به هم دا کوشش وي چې نورو خلکو ته هم آگاهي مهم دی چې ورورسي او دا مس کنسپټ ختمیږي په مختلف طریقو چې خلکو ذهن کې پروت دی او هغه صحیح خبرې را مخامخ کیږي نو تاسو ته به علاج کې هم اسانتیا وي او تاسو ته به خوراک کې هم اسانتیا وي او څه غلطې مشورې او ګډوډ سوچونه نه به تاسو په دې باندې بچې. والسلام.